السلام علیکم زما خوبو مینوالو دوستانو زه په خپل ریمبول رحمان تاسو مخاطب یم او ما زه شاګرد نه ناستې ډېر خپل لاس د زما عزت هم کوي الله دې خلک دې دعاګانې ورته کوم او دا ریمیکس عربي گانا ده نغمه دا مونږ غږوم او 2018 انشاءالله خوښ به شي دا زه او دا زما شاګرد او دا چینل زما سبسکرایب کړئ او سلام